بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم علی حیدر دی او د امازو ګړی کندې ولی احمد خان سره مې تعلق دی. زمونږ په امازو ګړی په ګلبزو کې د کپړو دوکان و او زه د سیدونه رضي صاحب زوی یم. زمونږ وخت چې کوم دی تقریبا کې انګریزانو حکومت و، نو زه په هغه وخت کې څلورم کې وم. هندیان ما سره وو او مونږ به یو د اوسېدو دغه د هندیانو او زمونږ یو مدرسه وه، خو جوماتونه جدا جدا وو. د هغوی درمسالې او زموږ جوماتونه وو. بیا د هندوستان او پاکستان جوړ شو، نو په هغې کې هندیان چې کوم وو هغه انډیا ته وتښتېدلو او موږ مسلمانان دلته پاتې شو. داسې وخت و چې موږ د پلار یو پیسه راکوله سکول ته به تلو، نو پیسه به راکولې نو هغه به مونږ بیا ګومړي اخیستلي او غټ یاکې ګومړي به یې راله په ډیله راکول. نو پیسه چې مې ورکړه نو یو ډیله به هم راکړه او یو ګومړي به هم راکړه او مونږ به خوړلو. چې هغه مونږ وخوړو مونږ به کوم ډوډۍ چېرته خوړل شوه. بل زمونږ په محله کې چې کوم دی نو اوږدان وو، چې ما سره په څلورم کې ډیفنسي مینې وو او د نورلي د چرنداز زوی و، هغه به ما سره مونږ کره ته نو ما سره یو یو ځای ډوډۍ خوړه. نو موږ خو مسلمانان وو، مونږ د غوښه پخوله نو هغه به هم غوښه خوړه. نو هغه یو ورځ خوله به بیا کلکه کلکه وینډله ګوتې به یې پسې والې. نو زما مور چې مې تپوس وکړو چې دا څه خوله ولې وینډې؟ ویږي چې پورته لړ شمه نو زما مور زما خوله بویوي چې تا به پټانانو ګوره غوښه خوړلي، چې ځکه کور ډوډۍ نه خورو. داسې وخت و. بیا چې کوم دی یو داسې وخت و چې مونږ واده وکړو نو دونه حیا وه دونه دغه و چې په تیاره کې به مونږ که ووړی به وو که ژمی به وو نو خړ ته به تلو، په خړ کې به ډمبلو. پوه شوې؟ او دونه ساړه به کېده بیا به ساړه نه رقېدو نه شي، خو تلو به خړ ته. او په اوسنۍ زمانه کې او اوکانه کې او په هغې کې ډېر لوی فرق دی. هغه زمانه کې حیا عزت ډېر زیات وي او د مشر به ډېر زیات قدر کېده. زمونږ په وخت کې چې کوم دی که نه نو ډېر قدردان خلک وو او مشرانو به ډېر غټ عزت کوو. اوس چې کوم دی که نه دې وخت کې نو زما په خیال باندې خو ښه خبرې چې زما په شان سړي څوک عزت وکړي یا دغه وکړي. پوه شوې؟ دی د مشر ورته بلکل ساده ښکاري او پوه نه وي چې دا زندګي دا اوس چې زما کومه ده نو دا په دې بابا باندې تېره شوې ده. پوه شوې؟ دې څه د لس شلو کالو چې مونږ دا اته اتیا کالو عمر کې نو دا هر څه په ما تېسېږي. هلکوانه دا دې حد ته پکې رسېدي. مخکې زمانه کې چې کوم که نه یو سړي به چې واده کو نو مور او پلار به جینۍ خوښه کړه او هغه به یې له غوښته او چې کله به واده وکړو نو جدا کمره به یې له په کور کې ورکوله. په هغې کې به هغه
دواړه رهایشي کوو او دا هلک چې کوم دی که نه دا هم نه وي چې دی نو بس هغوی نه وي ماله په فلاني ځای چې ته واده کوې نه چې مور پلار به کوم ځای خوښ و نو هلته به یې له واده کوو دا د مور پلار خوښه وه او اوس چې کوم دی که نه نو اوس اکثر هلک خوښوونکی وي او مور پلار یې له مجبوراً کوي د اوسنۍ زمانې هلکانو کې او زمونږ د زمانې په هلکانو کې ډېر لوی فرق و زما خو خپله دا نظریه ده چې زه وایم چې د اوسنۍ زمانې دا هلکان چې کوم دي که نه نو دوی له پکار دي چې دوی د مشر عزت کوي پخوا به موږ په حجرو کې کېناستو نو چې مشر به راغی نو موږ به پاڅېږو واړه هلکان وو که نه نو کته به په ځمکه ناست وي او هغه مشر چې کوم دی نو هغه به په کټ کې ناست و ریډیوګان نه وو ټیویګان نه وو کیسې به یې پکې کولې هغه کیسې ته موږ لټلي وو حجرې ته نو په حجره کې به ناست وو او اکثر زمونږ په کورونو خوا کې زرین بابانونه وو چې د هغه کندر و هغه ډېر لوی و په هغې کې به کبل و په هغه کبل کې به مونږ اکثر ناست وو لوبې به م کولې ویده به شو پلار به م راغی وبېته ته چې دی خو ویده دی نو بس ویده پرېږدي د ویده دی سلی پاڅی دغه شان وخت کې ټوپک نه و تماچه نه وه نور څه نه و غل نه و ښه د حیا عزت وخت و او اوس چې کوم دی اوس چې زه کور نه بارېږي او لکه څه منټه تېر شي نو پلار ورپسې ګرځي چې یاره کوم دی چې کور ته راولي مونږ به په اټنډنس کې ویده سهار به پاڅېږو کور ته به تلو